أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. په متحده عربی اماراتو کې میشتو پښتنو د لری پښتونخوا وتلې او فعال ماشومې ملالۍ یوسفزۍ لپاره اجتماعي دعا وکړه. په اماراتو کې میشتو پښتنو پر ملاله باندې برید وغانده او دا کار یې د پښتني او اسلامي دود پر خلاف عمل وګڼه. دوی همداراز وویل چې د پښتون په هر کور کې ملاله شته او هغوی به د ملالۍ یوسفزۍ پیغام ټولو پښتنو او نړیوالو ته ورسوي. زه امید کوم چې دغسې ډلې دغسې ملګرتیا دغسې ورولي دغسې اتحاد دغسې مینه وي نو انشاءالله چې دا یو ملالۍ باندې به دا نه ودرېږي چې دوی دا یو ملاله مړه کړي بس ټولې ملالۍ مړې شوې. یو ملالۍ باندې فرق نه پرېوځي، د هر کور نه به ملالۍ راوځي او دا هغې دا کمرمانونه چې دي دا به انشاءالله پوره کېږي. په ملالۍ چې کوم برید شوی دا په یو سوچ باندې برید شوی، دا ټول پښتانه چې کوم دي هغه ملالۍ سره هغې ته دعاګانې کوي. ملالۍ یو داسې ماشوم وه چې هغه د لر و بر د پښتنو یو لوی دغه امید وتې اسرې وتې. ملالۍ یوسفزۍ یقینا دا ډیر ظلم شوی دی د هغې سره او هغې په خاص کر کې زمونږ خیبر پښتونخوا کې د امن یو آواز پورته کړی او زمونږ د بچو چې کوم وړوکی کل دی د هغو دپاره دا یو ډیر زبردست او ډیر زمونږ په دې وطن کې چې کومه پیښه شوې ده د کومې پیښې په هغه کې چې زمونږ د ماشومه بچۍ ملالۍ یوسفزۍ زخمی شوې ده، الله دې هغې له شفا ورکړي، الله دې هغه جوړه کړي. ملالۍ یوسفزۍ د لرې پښتونخوا د سوات سیمې اوسېدونکې ده او په ډیر لږ عمر کې یې د خپلو لیکنو او سوچ له امله نړیوال شهرت ترلاسه کړ. ملالۍ یوسفزۍ تېره اونۍ هغه مهال د پاکستانی طالبانو لخوا په ډزو وویشتل شوه چې له ښوونځي څخه کور ته په لاره وه. خدای دې د سوات شهیده مه کړه چې د میوند ملاله راکړي پیغورونه. مشتاق احمد عادل، شمشاد تلویزیون، دوبای.